بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم اظہار او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل میدان ٹی وی. په میدان ٹی وی کې تاسو ټولو ته هرکلی وایو. ګرانو کتونکو، نننۍ ویډیو ډیره زیاته اهمه ده، ولې چې د پښتون قوم، د پښتون غیرتی قوم په باره کې، د پښتون قوم د تاریخ په باره کې زه تاسو سره ویډیو شیر کولو والا یم. خدا غین مخ کی ویڈیو لائک کے، چینل سبسکرائب کے، اور سر پخوا کی پدے گھنٹے ہم کلک کے. پختانہ سوک دی، دا پختانو تاریخ سدے. گرانو کتن کو نن بامونگا خبر کو دا پختانو پا تاریخ باندی. دا پختانو پا تاریخ باندی درے نظری دی. نو پا اولنے نظریہ کی سائنٹسٹ وائی چی پختانہ دا یونانی قوم نسل دے، او پا دویما نظریہ کی سائنسدانان دا وائی چی پختانہ دا قیس عبدالرشید اولاد دے، او پا دریما نظریہ کی سائنسدانان دا وائی چی پختانہ دا بنی اسرائیل یو رکشوی قبیلہ دا. نو پا دے دریو نظریو کی دا دو نظریے ڈیری مضبوطی ثابت کی گی، چی پا حقی کی یو نظریہ دادا چی پختانہ دا قیس عبدالرشید اولاد دے. نگرانو کتنکو تاسو بوائی چی قیس عبدالرشید سوگ دے. نو قیس عبدالرشید حق مجاہد زوان دے چی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی حضیر شو، او دا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا مبارک لاس باندی لاس کی خودو او اسلام قبول کو. دا حقین رستا دا کفارو خلاف پا یو جنگ کی حصہ واغستلا. نو پا حق جنگ کی دیر پا بہادری سرا او جنگی دو، او حق جنگ اگٹو. نو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی دا حق بہادری اگتلا نو دیر زیاد خوشال شو. نو پا دغا موقع باندی یہ حقلا دا پتان نوم ورکو. نو پتان ستوائی، نو دا پتان مانا دا کشتی یخ، یعنی پا کشتی کی چکم لرگے لگے دلیوی پا یخ کی حقی تا پتان ویلے شی. نو اس رازو پا دویم نمبر نظریہ باندے چی دا دا بن اسرائیل و قبیلہ دا. نگرانو کتن کو تاسو تا پتاوی چی دا حضرت یعقوب علیہ السلام ابراری لقب بن اسرائیلو. نو اس زکا حقا قوم تا بن اسرائیل ویلے کی گی. گرانو کتن کو دا حضرت یعقوب علیہ السلام دولس زامنو، نو دا حقا وخنا دا دولس قبیلے شوی. نو باغی کی دا حضرت یوسف علیہ السلام ہم یو قبیلہ وا. او دا زمون دا پختانو دا فارا دا یو پخر خبر دا چی مونگ دا حضرت یعقوب علیہ السلام اولادیو، او دا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سپاہیانیو، او دا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا امت کی ہم یو. نو داو دا پختانو دا تاریخ پا بارے کی یو خیستہ انپارمیشن چی ماس تاس را شیر کلا. امید لرم چی دا انپارمیشن بستاس خوخشیوی. کچر تا خوخشیوی ویڈیو لائک کئی، چینل سبسکرائب کئی، اور سب خواہ کی با دی گھنٹائی ہوم کلک کئی. با نیکس ویڈیو کو ملاوی گو، مالا رکڑ اجازت. تلوی اللہ پامان.